قام کې مې ختم شو نفاق ير سنشم ویلې ما ته خو ښکاري دا مزاق ير سنشم ویلې قام کې مې ختم شو نفاق ير سنشم ویلې ما ته خو ښکاري دا مزاق ير سنشم ویلې ولا سونه پرانیزا د غیب علم خدای سره دی لاسونه پرانیزا د غیب و علم خدای سره دی چې دا به جفت وي او کتاق یره څه نشم ویلی او زه د دې خپلو پښتنو قاتلان پیژنم خو زه د دې خپلو پښتنو قاتلان پیژنم خو اوس به مې تیر کې څوک الواق یره څه نشم ویلی او عجز ما به د انځر ګلونه لیدی وي خو عجز ما به د انځر ګلونه لیدی وي خو د کلندر سړی اخلاق یره څه نشم ویلی په برخمو د ټول عمر جړا د مصوره تصویر کې جوړ کړې د خندا د مصوره د بازی نیم تصویر دی اندازه د ثواب نشتا په ځینې نیم تصویر کې د ګنا د مصوره او دا څوک چې د لوټ شوي کور په ور کې څوکیدار دی د غل سره د دې سړي سلا د مصوره په مینځ د بلاګانو کې مې ښکلی تصویر جوړ کا زما سره د خپلې مور دعا د مصوره د مور په وږې د مور په غېږ کې وږې ماشوم رپی د یخنۍ نه په دې تصویر دې کړې انتها د مصوره نن خو ماته هسې بله دنیا ښکاري نن خو ماته هسې بله دنیا ښکاري تا چې نه وینم نو سله دنیا ښکاري تنگ گوگل یو دنیا شي چې ته یاد شي بې تا تنگ لګوګل دنیا ښکاري تنگ گوگل یو دنیا شي چې ته یاد شي بې تا تنگ لګوګل دنیا ښکاري او بې لمانه هسې کله صحرا ښکاري بې لتانه هسې کله دنیا ښکاري بې لمانه هسې کله صحرا ښکاري بې لتانه هسې کله دنیا ښکاري چې په هجر او وصال نه پکې پوهېږم دا د ستا د کمې خپله دنیا ښکاري هیڅ خاطر د خزان ونه کړو خاطره هیڅ خاطر د خزان ونه کړو خاطره څنګه خړه او بې ګوله دنیا ښکاري څنګه خړه او بې ګوله دنیا ښکاري